شاه منصور مقبره د بڼ شاه منصور زله ثوابي شاه منصور کلی زله ثوابي مقبره مونږ ته په خپل کلی کې دا په بڼ باندې مشهور د بڼ د ویډیو درې مې سره اما هم بنګ شروع شو هغه هم ټینګه خري خودین کې خر دی ویډیو ما تاسو لپاره پارت 2 کې جوړ کو خبر ډیر نه کوم په کوم سره ما هم د بنګ وي ورسره چپ چپ روان زم در سره نزار لاله کپر لزم تاسو اوس دا ګوري تاریخ دی نن 8 مارچ 2023 جمعې ورځ ده اتم تاریخ دریمه میاشت او 2024 شلم کال 2024 السلام عليكم راي لا حول ولا قوة إلا بالله لا حول ولا قوة إلا بالله لا حول ولا قوة إلا بالله الله أكبر لا إله إلا الله محمد رسول الله دا وخت داسې تیریږي چې بنده په بالکل اډو پوه نه شي ما تر شي ځله چې دلته کې په دې مقبره کې ویډیو جوړ کړو 2010 کې او بیا په 2020 کې د سترګو رپ کې دا 13 سال او 10 سال څخه تیر شو چې بالکل خدای شکه څوک پوه شو و دا ژوند دی دا مخامخ چې مقبره کې ټول قبرونه دا موږ ته یاد دهانی کوي چې بس کنن نه کسبا دی نه مرګ پته نه لګي ټایم په خوشحالی تیر کوي که مسافر کې په کور کې هېڅ ټینشن مالی الله تعالی باندې یقین ساتي او خپل مونځ اودس کوي او د خیر تمه کوي الله تعالی نه ها جی هذا الحمد لله قلبي الحمد لله واشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له ناس من غير تورو ده اسبيتال شاته كرهد جراوند ده هل ده محمد نزار الله جي قبر كان هل ده ما ترى دري ودوني وزادي دار شاه منصور کلی مزګارې خو ښه نه شولې اوس مخامې شه مخام باندې وو خو دینه مخې مزګارې پارت 1 پارت 2 کې لازم موږ کولای کې کوم نه دا لا کچاو بالکل ټول د څنګه نن تا محمد شاه منصور غر دی چې اوس اوس کله د کلیپ وره دا سمونه بالکل د هسپتال شاته روان دی ور سره مخامخ مقبره او غر علي
چہرہ شس پتہ نہیں چھ ویڈیو پر کلیئر ہے کہ نہ ہوسا امید ہے سنا سے بتا سو بھی نہیں ارے شام سے کرکٹ میچ روان ہے شاٹ زبردست السلام علیکم ٹھیک ہے خیریت تو بخیر الحمد للہ خیریت ہوں انکل ایسے بنی جار انکل قبر سے دعا کرو جی ہم ہمخ بچی نا او دو چینی گرام اور سب یہ بر جمعت لار امین روڈ زادا اخر کرتا دا نزار لالا دا ریاض لالا او دا مسال لالا دیو دونی چکم دیو فاتشی واقعی کب رونی تخم نو اوسو تیارا شو پتا نی سیبا بکرا شی گینا وزادا بخبل کوش شکم کنی بیا سباب اللہ سکبالا بیارا شم بیا رانا کبالا بل یہ ویڈیو داگی بیل جوکم تیارا رانکل اسو نرازی پکی سی داخ پولان نشی کم نه تول کبرونه کبرونه ورشی ویدی بکل اپخوانی کبرونه که نه وندر وانی پا غورو گلی لانده اگه وندر شکره شی دا کبر دل لانده اپخوانی کبرون تول ورشو بکل فلیٹ شو داره مخمخ کبرونه رالو داگه لطالا دو بخی صحیح ہے ٹھیک ہے انشاءاللہ زار انکل تیرے ریاض انکل تیرے آوے کل دا دوا ہوتا ہوگا اور یہ زمان گرونوں کو اللہ پاک دے والا اٹھول عمر خستہ کی ابا جی حالات کرالا نپریک دی پزلونو کے پختو زمنگ خوبائی گی پرگونو کے پختو پویخمی احساس او شعور دوارا پختانے دی پا ما خورا خوراوی پا خوبونو کے پختو بل ویڈیو تھا صلاح سبا کے خیر انشاءاللہ شروع کو چیرانا ہی اللہ تعالیٰ مطول کامیاب کا کپا کوری کے بہر یہ کم بہر جلس اللہ غیلے پکور قریبان سوابو کی اور اللہ تعالیٰ مخول مقاصد کے آخرت دنیا دوڑا خیستہ کھا اللہ پامان اللہ پامان